بلخ مرستیال والي په خپلو خبرو کې د خلکو او بیرته راستنېدونکو اساسي اړتیاو ته په اشارې سره وویل چې همکار بنسټونه باید د بلخ ولایت له اړوند ادارې سره د دغه ولایت په لرو پرتو سیمو کې د پراختیایي او بنسټیزو پروګرامونو د پیاوړتیا په برخه کې له ځنډ پرته په منظم ډول همکاري وکړي. مردم هم امیدش از مسئولین، امیدش از همین نظام اسلامی، امارات اسلامی خردی کلان باشه، هر مسئولی که باشه امید هست، امید داره. از خاطر کسی در این ولسوالیه خدمت شوه و حقش هم هست و چون که مردم ضرورت هم داره، ضرورت آب داره، ضرورت سرک داره، ضرورت صحت داره، مثلا کلینیک یا شفاخانه که مثلا 50 بستر یا 20 بستر ضرورتی که داره واقعا خدمت شوه و هر نوع ضرورتی که داره یا از بخش زراعت دهاقین حمایت شوه، زراعت پیشه حمایت شوه. په همدې حال کې د افغانستان د اړیکو دفتر د پروژې مسؤل په بیلابیلو برخو کې د خپلو فعالیتونو څرنګوالی بیان کړ او د بلخ ولایت د قومونو او قبایلو چارو ادارې سره د هر ډول همکارۍ ژمنه وکړه. نوموړي وویل چې دوی غواړي د خلکو لپاره د ټولنیزو خدمتونو د ښه والي په موخه د بلخ ولایت په کلیو کې پراختیایي، روغتیایي او عامل منفیه پروژې د راتلونکو 2 کلونو په اوږدو کې پلي کړي. دسترسی در نقاط مزدحم، دسترسی در نقاط خیلی آسان مثل شهر مزاروری کلینیک دارد اینجا، هم شخصی هم دولتی، همه فعال هستند. خب کسایی که به این دسترسی نداره چطور میدونن دسترسی پیدا بکنن؟ اینمی تیمای سیار است انشالله که در او ساحات برازیا خدمات عرضه میشه. باید ویل شي چې د بلخ ولایت د لرو پرتو سیمو خلک د پاکو اوبو د نشتوالي او په بیلابیلو برخو کې د غوره خدمتونو له کمښت سره مخ دي، نو اړینه برېښي چې د دوی د ټولنیزو ستونزو د حل لپاره مؤثر اقدامات وشي.